سلام ملګرو د رحیمی انلاین انګلیش یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. نن غواړو د Demonstrative Pronouns یعنی اشاروي ضمایر د اشاروي ضمایرو په اړه باندې خبرې وکړو. څنګه کولی شو په انګلیسي ژبه کې this, that, these او those استفاده کړو او مختلفو شیانو ته نږدې لرې جمع او مفرد شیانو ته اشاره وکړو. نو ویډیو تر اخره وګورئ. Demonstrative pronouns اشاروي ضمایر. اشاروي ضمایر چې دي څلور دانې دي: this, that, these او those. دا قسم تلفظ کیږي this, that, these and those. دا ټي چې قسم تلفظ کیږي په اړه باندې ان شاء الله بیا د تلفظ ویډیو هم جوړوو. They are used to point. موږ دا په انګلیسي ژبه کې استفاده کوو کله چې غواړو اشاره کوو انسانانو ته، حیوانانو ته، هر شی چې وي هغو ته غواړو اشاره کوو، نږدې وي، لرې وي، نو بیا له demonstrative pronouns څخه استفاده کوو. لومړی راځو د دې څخه شروع کوو. this معنا په پښتو کې دغه. کله چې وایي دغه یعنې دا معنا یو شی ډېر نږدې دی راته، صحیح ده، زموږ لاس ورسیږي او یو شی دی. کله چې یو شی وي نږدې وي د هغو لپاره this استفاده کوئ. په انګلیسي کې ورته وایي one thing and that should be near. یو شی باید وي، هغه به څنګه وي؟ نږدې وي، صحیح ده. لکه مثلا دغه نفر کمپیوټر په لاس کې نیولی دی، کمپیوټر نږدې دی، لاس ورسیږي، نو کله چې اشاره کوي یو شی دی کولی شي وایي this is a computer. This is a computer. جملو قصه کې بیا مه کې جملو وروسته دغه باره کې غږیږي. اوس فقط دومره زده کړئ چې this موږ استفاده کوو کله چې یوه شي ته او هغه شی نږدې وي اشاره کوو. دوهم لرو that. that په پښتو ژبه کې معنا ورکوي هغه، صحیح ده. کله چې موږ وایو هغه پښتو کې دا معنا هرومرو دا شی چې دی لرې دی، صحیح ده. دلته بیا هم دوه شرطونه دي، یو باید یو شی وي او بل لرې وي. کله چې یو شی وي لرې وي موږ اشاره ورته کوو، له در څخه استفاده کوو، معنا یې کېږي هغه، صحیح ده. مثلا ګورئ بایسکل ته اشاره شوې ده، بایسکل لرې دی، یو شی دی، نو کله چې بایسکل ته اشاره کوو مثلا زموږ څخه لرې وي پښتو ورته وایي چې هغه د هغه معنا منځته راوړو. نو څنګه استفاده کوو؟ څه شی استفاده کوو؟ در استفاده کوو. that صحیح ده. that is a bike. that is a bike. هغه دی یو بایسکل. دریم اشاروي ضمیر these دی. these پښتو کې معنا ورکوي دغه. بیا هم له دغه څخه معلومیږي چې باید نږدې وي، صحیح ده. خو فقط فرق دا دی چې موږ these استفاده کوو د جمع شیانو لپاره، باید جمع وي او نږدې وي. په هغو صورت کې بیا موږ these استفاده کوو، صحیح ده. د مثال په ډول باندې دا کتابونه چې دي دو نفر ته نږدې دي، په لاس کې دي، لاس ورسیږي او زیات دي، جمع دي، زیات دي. نو کله چې دا شان ته اشاره کوو بیا څه وایو؟ these ورته وایو. these are books. دغه څه شی دي؟ کتابونه دي. آخري اشاروي ضمیر چې دی those دی. those په دې معنا چې هغه په پښتو کې معنا څه ورکوي؟ هغه معنا ورکوي، خو د جمع لپاره استفاده کیږي. فرق مابین د that او those کې دا دی چې that یو شی باید لرې وي او those له یو څخه زیات وي، دوه وي، جمع وي، زیات وي او لرې وي، صحیح ده. معنا یې بیا هم هغه کیږي، باید جمع شیان وي او لرې وي. په هغو صورت کې بیا موږ those استفاده کوو. مثال ونې چې دي لرې دي، جمع دی، دوه شرطونه لري، لرې دي او جمع دی، زیات دي، 3 دانې دي. نو کله چې اشاره ورته کوو څه وایو؟ those. پښتو کې لکه ورته وایو چې هغه دي ونې، په انګلیسي کې ورته وایو those are trees. positive sentences مثبت جملې. وروسته له دې چې پوه شو کله چې مفرد جمع لرې نږدې شیانو ته اشاره کوو له کوم اشارې ضمیر څخه استفاده کوو. نو دا مهمه ده چې څنګه کولی شو جملې جوړې کړو. زموږ هدف جملې جوړول دي. لومړی راځو له مثبتو جملو څخه یې شروع کوو. this او that په یوه کاټګوري کې راځي ځکه چې دوی دواړه د مفرد شي لپاره استفاده کیږي. کله چې مفرد شي ته اشاره کوو فرق یې فقط دومره دی چې this باید نږدې وي او that باید لرې وي. this is، that is دغه دی یا هغه دی. وروسته له is څخه is ولې ورته استفاده کوو؟ ځکه چې موږ ویلو په لومړی ویډیو کې چې کله مفرد شای ذکر کوو نو is ورته استفاده کوو، د شتون فعل is ورته استفاده کوو، ښه، ځکه دا this او that مفرد شي ته اشاره کوي، یو شی دی، نو ځکه ورته د شتون فعل is استفاده کوي. وروسته له is څخه هغه شی چې نږدې وي، لرې وي او ته غواړې اشاره ورته وکړې د هغه نوم راوړه، مستقیم فقط یې نوم یې راوړه. مثال په ډول باندې دغه چوکۍ زه فرض کوم ماته نږدې ده، په پښتو کې ورته وایم دغه دا یوه چوکۍ، صحیح ده. نو کله چې نږدې ده یو شی ده نو په هغې صورت کې باید this is استفاده کوم. this is دغه ده، صحیح ده. څه شی ده؟ وروسته له is څخه هر شی چې دغه نوم ذکر کوم. دا چوکۍ ده، چوکۍ ته په انګلیسي کې a chair ویل کېږي، صحیح ده. نو وایم this is a chair.
This is a chair. دغه د چوکۍ. اوس فرض کوم چې چوکۍ له ما څخه لرې ده. کله چې لرې وي بیا نو that استفاده کیږي. څنګه وایم؟ That is a chair. هغه د چوکۍ. صحیح ده؟ these او those دا په بله کټګوري کې راځي. دواړه د جمع لپاره استفاده کیږي. صحیح ده؟ فقط فرق دومره دی چې these نږدې شیانو لپاره او دوز د لرې شیانو لپاره استفاده کیږي. وروسته له these او those څخه ځکه چې د جمع شیانو لپاره استفاده کیږي موږ د شتون فعل are ورته راوړو. these are دغه دی ډېر شیان. those are هغه دی ډېر شیان. وروسته له are څخه هغه شی چې جمع وي او ته اشاره ورته کوي نږدې وي لرې وي فقط د هغه شي نوم ذکر کړه. صحیح ده؟ مثلا بیا هم زه فرض کوم چې دا چوکۍ ماته نږدې دي. اول خو جمع دي ښه او بل ماته نږدې دي. د نږدې لپاره these استفاده کیږي. د جمع نږدې لپاره these استفاده کیږي. نو وایم these are دغه دي څه شی دي. هر شی چې وروسته له are څخه دغه نوم ذکر کوم these are chairs دغه چوکۍ دي. د نوم جمع کول خو مو ویلي وو مخکنی ویډیو د نوم جمع کولو په اړه باندې او که چېرته نه پوهېږئ څنګه نوم جمع کوي نو هغه ویډیو در سره وګورئ. او those are اوس یې فرض کوم چې دغه چوکۍ زما څخه لرې دي یا خو جمع دي بل لرې دي. نو کله چې جمع او لرې وي له those څخه استفاده کوم. those are هغه دي ډېر شیان. وروسته له are څخه فقط د هغه شي چې جمع وي نوم یې راوړم. those are chairs هغه څه شی دی چوکۍ دی. فقط یو that is مکمل شکل څخه زیات اختصاري شکل استفاده کیږي او د اختصار شکل لپاره that is that's کیږي. that's هغه is او that دواړه یو ځای تلفظ کیږي. that is that's تلفظ کیږي. negative sentences is not or not. څنګه کولی شو منفي جملې جوړې کړو؟ لکه څنګه چې تاسو لپاره ډېره اسانه ځکه ما د ویډیو په لومړۍ ویډیو کې ویلي وو کله چې غواړو جملې منفي کړو زموږ جملې کې is am are شتون ولري فقط د is او are څخه not راوړو. صحیح ده؟ نو دلته فقط له is او are څخه وروسته not راوړو جمله منفي کیږي. this is a car دا مثبت جمله ده که نه. this is a car دغه د یو موټر فقط د is څخه وروسته not راوړه چې not راوړه څنګه کیږي منفي کیږي. this is not a car دا یو موټر نه دی. that is a bike مثبت جمله ده. وروسته له is څخه فقط چې راوړه not راوړه جمله منفي کیږي. that is not a bike. these are glasses دغه عینکې دي او وروسته له are څخه فقط not راوړه جمله څنګه کیږي منفي کیږي. these are not glasses. those are headphones هغه څه شی دي ګوشکۍ دي. هغه ګوشکۍ دي. وروسته له are څخه فقط not راوړه جمله منفي کیږي. those are not headphones. those are not headphones. contracted forms دی زیاتره له اختصاري شکلونو څخه استفاده کوي. ده is not همیشه څنګه کیږي isn't کیږي. isn't تلفظ کیږي. دا not او is دواړه سره اختصار کیږي. که چېرته نه پوهېږئ څنګه اختصار کیږي لومړی ویډیو کې ټول بیان شوي دي. او are not aren't کیږي. ده are له not سره اختصار کیږي یو ځای تلفظ کیږي. دوې کلمې یوه کلمه غوندې تلفظ کیږي. ده هغه او اختصار کیږي د غوب ځای اختصاري علامه راځي. aren't سره وصلېږي دواړه یو ځای تلفظ کیږي. لکه لرو this isn't a marker. that isn't a mouse. these aren't books. those aren't clocks. Say that isn't aren't اختصاري شکل ویل کیږي. yes no questions. is this is that are these or are these. سوالونه کوم قسم سوالونه هغه قسم سوالونه چې په هو او نه باندې جواب ورکول کیږي. فقط is او are سرته راوړل کیږي. صحیح ده؟ کله چې غواړو جمله سوالي کو is are د جمله سرته راوړو جمله سوالي کیږي. مخکې موږ مثبت جمله درلوده this is a car دغه یو موټر دی. is فقط سرته راوړو جمله سوالي کیږي. is this a car آیا دا یو موټر دی؟ کله چې جواب ورکړو پښتو کې وایي هو دغه دی یا نه دا نه دی. جواب کې بیا فعلي ضمیر ته استفاده کیږي. is this a car آیا دا یو موټر دی؟ کله چې ورته وایي هو دغه دی څنګه وایو yes it is. کله چې وایي نه دی څنګه وایو no it isn't. yeah it is not. that is a bike دا مثبت جمله فقط is سرته راوړو څنګه کیږي is that a bike آیا هغه یو بایسکل دی yes it is no it isn't. these are glasses فقط are سرته راوړو جمله سوالي کیږي. are these glasses آیا دغه عینکې دي yes they are no they aren't. those are headphones هغه څه شی دي ګوشکۍ دي. are یې سرته راوړو جمله سوالي کیږي. are those headphones are those headphones yes they are no they aren't. وروسته له هغې څنګه کولی شي WH and how questions جوړ کړو یعنې معلوماتي سوالونه جوړ کړو. صحیح ده؟
لکه مخکې مې چې ویلي وو مخکې له دې چې ډبل ایچ یا معلوماتي کلمات یا سوالي کلمات اضافه شي زموږ جمله باید سوالي شکل ولري او تاسو زده کړل چې از آر د جملې سر ته راوړئ جمله سوالي شکل لري صحیح ده د مثال په ډول باندې موږ لرو this that وروسته له this that څخه مو is پیدا کولو this is that is صحیح ده اوس فقط is چې ته راوړو سر ته راوړو څنګه کیږي is this is that او جمله سوالي شوه ښه کله چې جمله سوالي شکل ودرلودو بیا موږ کولی شو وایي what is this یا what is that who is this یا who is that یا how is this یا how is that صحیح ده په جواب کې کولی شو وایي it is a marker دا یو مارکر دی what is this دا څه شی دی it is a marker دا یو مارکر دی یا who is that هغه څوک دی he is a boy هغه یو هلک دی همدارنګه د دیز او دوز لپاره آر راتللو که نه آر مو وروسته له دیز او دوز څخه راوړلو اوس فقط آر سر ته راوړو جمله سوالي کیږي کله چې زموږ جمله سوالي شکل ودرلودلو بیا وروسته کولی شو په سر کې ورته سوالي کلمات اضافه کړو صحیح ده what are these دغه څه شیان دي what are those هغه څه شیان دي who are these دغه څوک دی who are those هغه څوک دی how are these دا څنګه دي یا who are those هغه څنګه دي صحیح ده په جواب کې به څنګه ورته وایي they are markers دغه مارکران دي یا they are boys دا و د نن ورځې ویډیو د demonstrative pronouns په اړه باندې یعنې د اشاروي ضمایرو په اړه باندې که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو ته سره لایک کړئ له خپلو ملګرو سره شریک کړئ او مه هېروئ چې زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ ښه وخت ښې چارې